سلامونه احترامات او نیکی هیله د خپل رور محمود جان عمرزی قبول کې ګرانو کتونکو د اړو بحران ورځ تر ورځې زیاتیږي. هغه تروړه کبه چې یو څو ورځې وړاندې په 2500 یا 2600 روپۍ میلاوېده، هغه تروړه نن په 3000 روپۍ میلاویږي. پنجاب کې دغه وړه چې کم دي هغه نن هم په 1500 یا په 1400 روپۍ میلاویږي. خو د هغې باوجود د پنجاب وزیر اعلی او د پنجاب کابینې او د پنجاب حکومت یو سټینډ واغشته، یو فیصله وکړه. د ایروای نیوز دغه رپورټ دی، دا تاسو واورئ، بیا راځو او بیا پې سره خبرې کوو. आटे का बहरान, वजीर आला पंजाब का बड़ा ऐलान। कहते हैं फ्लावर मिल्स के लिए गंदम का यौमिया सरकारी कोटा बढ़ाकर डबल कर दिया गया। चौधरी परवेज इलाही ने कहा, गंदम और आटे के बहरान के खात्मे के लिए हंगामी इजलास में बड़े फैसले किए गए हैं। आला हुकाम को हिदायत की है 24 घंटे के अंदर लाहे अमल तय किया जाए। फ्लावर मिल्स मालिकान गंदम का यौमिया सरकारी कोटा बढ़ाकर डबल कर दिया गया। सूबे भर में सेल प्वाइंट्स को भी दोगुना कर दिया गया है। पंजाब में रोज 10 किलो आटे के 18,40,000 थैले सरकारी रेट पर दस्तयाब होंगे। कल से मिल्स को अपने मुतालबे से ज्यादा 26,000 टन गंदम जारी होगी। सरकारी कोटा बढ़ने से निजी गंदम और आटे की कीमतों में नुमाया कमी आएगी। ګرانو کتونکو، دا تاسو واورېدل، د پنجاب وزیر اعلی یو فیصله وکړه او هغه فیصله د عوامو په حق کې وکړه. هغې پوینټونه کوم چې سیل پوینټونه دي هغې زیات کړل، کوټې یې پلورمیلو له ډبل کړي او کوم چې دغه تروړې وي هغې هم زیاتې کړي. سره د دې چې په پنجاب کې ریټ اوس هم مناسب ریټ دی، 1500-1400 روپۍ د هغه د ریټ دی. زمونږ ګڼ ملګري همدا خبره کوي چې دا د مرکز د طرف نه کېږي. که فرض که د مرکز د طرف نه کېږي نو بیا د پنجاب وزیر اعلی پرویز الهی په کم قانون باندې داسې فیصله کوي چې هغه عوامو ته ریلیف ورکوي. که د حکومت فرض کا د مرکز د حکومت کارو نو بیا د مرکز حکومت خو هلته په پنجاب کې پی ټي آی حکومت دی او دلته په خیبر پښتونخوا کې هم د پی ټي آی حکومت دی. نو بیا خو پکار دا ده چې د دواړو دپاره یو شان فیصله وه. د پنجاب وزیر اعلی هم داسې فیصله کولو قابل نه و. خو دلته زمونږ غټه مسله دا ده چې زمونږ وزیر اعلی ټوټل وده دي. زمونږ وزیر اعلی د سره نه راپاسي، خلک په پیسې په لاس کې ګرځي او وړه ورته نه میلاویږي. او که کوم د دوی سرکاري وړه دي هغه وړه د خوراک نه دي او هغه چې رسي نو خدای خبر چاته رسي، ډیر کمو خلکو ته هغه رسي. د سهار وختي نه قطارونه جوړي د هغې دکانونو مخې ته، کم دکانونو کې چې دغه وړه راځي. یو عجیبه غوندې صورتحال په دغې صوبه کې شروع شوی دی. دغه صوبه داسې ښکاري لکه یتیمه چې وي، هېڅوک مشر یې نشته، هېڅوک داسې کس نشته چې هغه په دغې عوامو له ریلیف ورکړي. که فرض که دوی وایي چې د شهباز شریف کار دی نو بیا شهباز شریف خو په پنجاب کې حکومت نشته. په پنجاب کې هغوی دغه فیصلې ولې کوي؟ پکار دا ده چې زموږ دغه صوبایي حکومت هغوی هم راپاسي، کیني او دغسې یو فیصله وکړي چې د وړو کوم ګودامونو کې پراته دي هغه دې رابهر کړي او کوټه دې دغه پلورمیلو له زیاته کړي چې دې عوامو ته ریلیف میلو شي. الله دې وکړي چې زمونږ د خیبر پښتونخوا حکمرانان هر څوک چې دي هر کله چې راځي خو زمونږ خیبر پښتونخوا عوامو ته ریلیف هغه شانتې نه میلاویږي. زمونږ به دا توقع وي د صوبایي حکومت نه چې که د پنجاب وزیر اعلی کولی شي نو تی ولې نشي کولی؟ پکار دا ده چې دې عوامو ریلیف ورکړي. په خپل جنګونو کې، په خپلو ذاتي تربګنو کې، په خپل ذاتي سیاسي مفاداتو کې عوام مه چکنی کوئ، عوام مه خرابوئ، عوام مه تباه کوئ، عوام په خودکشو مه مجبوروئ. ګرانو کتونکو، یو بل حقیقت مې تاسو ته کېښودو، تاسو پې څه وایئ هغه به راته کمنټ کې ولیکئ. محمود جان عمرزی ته اجازت غواړي. د لوی الله